السلام علیکم پښتو میډیسن ته راغلاست. په دې ویډیو کې د ماکرولایډز انټي بایوټیک په اړه خبرې کوو. ماکرولایډز انټي بایوټیکونه د بکټریوستاتیک انټي بایوټیکونه دي. دوی په بکټریا کې پروټین سانتیز څخه مخه نیسي. د ماکرولایډز انټي بایوټیکو هغه اولنی او اساسي درمل چې دی هغه اریترومایسین دی، چې د اریترومایسین څخه وروسته د دې ځینې سیمې سانتیټیک درمل لکه کلاریترومایسین او ازیترومایسین هم موجود دي. د دې دواګانو جوړښت ټول سره ورته دي. ټول په خپل ترکیب کې یو ماکروسایکلیک الکترون رینګ لري چې دغه سره بیا ډیوکسي شوګر مالیکولونو سره وصل شوي دي. دا چې د ماکرولایډز انټي بایوټیکو اریترومایسین سیروټایپ درمل دی، نو په دې خاطر به اریترومایسین په دې ویډیو کې د نمونې په ډول باندې تر څېړنې لاندې ونیسو. راځئ چې وګورو چې د اریترومایسین د عمل میکانیزم څنګه دی، دوی څنګه پر بکټریا باندې تاثیر واردوي. لکه څنګه چې مې د مخه یادونه ځینې وکړل، دوی په بکټریا کې پروټین سانتیز څخه مخه نیسي او دوی بکټریوستاتیک انټي بایوټیکونه دي. که چیرې بیا په های ډوز سره استعمال شي کیدای چې بکټریوسایډل تاثیر هم ولري. راځي چې وګورو دوی څنګه په بکټریا کې پروټین سانتیز څخه مخه نیسي. د پروټین سانتیز لپاره اول باید ډي ان اے و مسنجر ار ان اے ته ترانسکریپټ شي. دغه مسنجر ار ان اے بیا وروسته د رایبوزوم په واسطه باندې ترجمه کیږي. رایبوزوم دا دوه برخې لري، 50 اس سب یونټ او 10 سب یونټ. رایبوزوم دا درې برخې لري، یو د ای برخه ده، اکسپټر برخه ده، کوم ځای کې چې ترانسپورټ ار ان اے د رایبوزوم سره یوځای کیږي، بل د پی برخه ده چیرې چې پیپټاید چین غټیږي، او بل د ای برخه ده کوم ځای کې چې بې چارجه ترانسپورټ ار ان اے رایبوزوم پرېږدي. نو کله چې د پروټین سانتیز لپاره مسنجر ار ان اے و رایبوزوم ته راسي، نو په ای برخه کې د مسنجر ار ان اے د کوډ مطابق ترانسپورټ ار ان اے راځي. تاسو وګورئ موږ دلته په مسنجر ار ان اے کې ادنین یوراسیل ګوانین لرو، نو د دې مطابق د ادنین مقابل کې یوراسیل، د یوراسیل مقابل کې ادنین او د ګوانین مقابل سایتوزین درلودونکي ترانسپورټ ار ان اے راځي د رایبوزوم د ای برخې سره یوځای کیږي. وروسته دغه ترانسپورټ ار ان اے راځي پی برخې ته او ای برخې کې د نوي کوډ مطابق ترانسپورټ ار ان اے راځي د رایبوزوم سره وصل کیږي. تاسو وګورئ هر ترانسپورټ ار ان اے د ځان سره امینو اسید لري او دا امینو اسیدونه دا په پی برخه کې دوی سره یوځای کیږي او دوی پول پیپټاید چینونه جوړي. نو په همدغه شکل باندې ای برخه ته د نوي کوډ مطابق بل ترانسپورټ ار ان اے راځي او هغه ځان سره امینو اسید راوړي. اوس په دغه نارمل پروټین سانتیز میخانیکات کې نو ماکرولایډز انټي بایوټیکونه کم اختلال منځته راوړي، په کم ځای کې دوی مداخله کوي. ماکرولایډز انټي بایوټیکونه دوی د پروټین سانتیز د مخنیوي په خاطر دوی د رایبوزوم د 50 اس سب یونټ سره یوځای کیږي. نو کله چې ماکرولایډز انټي بایوټیکونه د 50 اس سب یونټ سره یوځای شول، دوی څه کار کوي؟ دوی نه پرېږدي چې د ای سایډ ترانسپورټ ار ان اے و پی سایډ ته راسي. تاسو وګورئ د نیو کوډ مطابق ترانسپورټ ار ان اے راځي و د رایبوزوم د ای سایډ سره یوځای کیږي. نو د دې لپاره چې دوی دغه د پولی پیپټاید چین ایلانګیشن منځته راوړي، نو دا ترانسپورټ ار ان اے باید پی سایډ ته راسي. مګر د ماکرولایډز انټي بایوټیک په موجودیت کې ترانسپورټ ار ان اے نشي کولی چې د ای سایډ څخه دی او د رایبوزوم و پی سایډ ته راسي. نو په دې اساس باندې کله چې دغه د ترانسپورټ ار ان اے و پی سایډ رانیسي، نو د دغه پیپټاید چین ایلانګیشن او اوږدوالی منځته نه راځي، نو پروټین سانتیز توقف کوي. دا یو میخانیکات دی د ماکرولایډز انټي بایوټیکونو کم چې دوی پروټین سانتیز څخه مخه نیسي. بل میخانیکات چې دوی دغه په واسطه باندې هم کوي چې پروټین سانتیز څخه مخه ونیسي په بکټریاوو کې، هغه دوی دغه د امینو اسیدونو ترمنځ نه پرېږدي چې پیپټاید بوند یا پیپټاید اړیکه جوړه شي. نو په دې اساس باندې هم امینو اسیدونه نه سره یوځای کیږي او دوی پولی پیپټاید چین یا زنځیرونه نه سره جوړي. نو په دې ډول باندې ماکرولایډز انټي بایوټیکونه په بکټریاوو کې د پروټین سانتیز څخه مخه نیسي. نو کله چې په بکټریا کې پروټین سانتیز نشي، بکټریا نمو نشي کوي او تکثر هم نشي وسره کوي. راځي چې اوس وګورو چې بکټریاوې د ماکرولایډز انټي بایوټیک په مقابل کې څنګه ریزسټانس منځته راوړي. د درو میخانیکي تو په واسطه باندې
بکټریا د ماکرولایډز انټي بایوټیک په مقابل کې ریزیسټانس منځته راوړي. یو د هغه میخانیکیتو څخه دا دی چې دوی نه پرېږدي چې اریترومایسین د اول و بکټریا ته ور داخل سي، او که چیرې داخل سي دوی یې د اکټیو افلوکس پمپ په واسطه باندې بیرته د انرژي په مصرف سره د خپل داخلي محیط څخه بکټریا اریترومایسین و خارجي محیط ته باسي. دا یو میخانیکیت دی. بل میخانیکیت دوی استریز انزایم تولیدوي چې دغه په واسطه باندې دوی دغه اریترومایسین هایدرولایز کوي او اریترومایسین غیر فعاله کوي. دریم میخانیکیت چې دغه په واسطه باندې بکټریاوې د ماکرولایډز انټي بایوټیک په مقابل کې ریزیسټانس منځته راوړي هغه ټارګټ سایډ موډیفیکیشن دی. دوی د رایبوزمل میتالیز انزایم په تولیدولو سره د خپل رایبوزمل ارینې په یو سنگل سایډ کې ډای میټالیټ کوي چې د هغه څخه وروسته اریترومایسین دوی میل نشي چې د رایبوزم سره دی یو ځای شي، نو ځکه رایبوزم خپل نارمل پروتین سنتیزس ته ادامه ورکوي. نو په دې درو میخانیکیتو سره بکټریا د ماکرولایډز انټي بایوټیک په مقابل کې ریزیسټانس منځته راوړي. اریترومایسین دا د معدې د تیزاب په واسطه باندې تخریبیږي، نو ځکه کله چې اریترومایسین اورال اخیستل کیږي دا باید یو انټیری کوټ ولري، او یا هم اریترومایسین د سټیریټ سره یو ځای لکه اریترومایسین سټیریټ ټابلیټونه، نو په دا وخت کې بیا دوی د معدې د تیزاب په مقابل کې مقاومت پیدا کوي. همدارنګه غذا هم د اریترومایسین په جذب کې مداخله کوي. اریترومایسین هالف لایف په سیروم کې 1.5 ساعته دی، او اریترومایسین نشي کولی چې بلډ برین بیرر څخه تیر سي. همدارنګه دوی کولی چې پلاسنتا څخه تیر سي. اریترومایسین کولی چې پلاسنتا څخه و پیټرس ته تیر سي. اریترومایسین عموما د بایل د لارې اترا کیږي. صرف 15% اریترومایسین د یورین د لارې اترا کیږي، نو ځکه په رینل فیلر کې د اریترومایسین دوز اجسټمنټ ته ضرورت نشته. اریترومایسین دا په ګرام پازیټیو بکټریا باندې ډېر ښه مؤثر واقع کېدای سي، نو ځکه کسان چې د پنسلین سره الرجي ولري نو په دا کسان کې دا د پنسلین یو ښه الټرنیټیو دوا کېدای سي. همدارنګه اریترومایسین په ټریډیشنلی ډول باندې په لاندې ناروغي کې ډرګ اف چوایس دی، لکه کورن بکټیریل انفیکشنز، ریسپیریټري انفیکشنز، نیونیټل اوکولر جینیټل کلایمیډل انفیکشنز. اریترومایسین ځینې بارز سایډ افیکټونه لري کوم چې د اریترومایسین استعمال په کلینیکی ډول باندې کم کړی دی. د هغوی څخه یو ګاسترو انټسټینل انټولرانس دی. اریترومایسین دا د ګاسترو انټسټینل هغه موټالیټي مستقیما تنبیه کوي، نو په دا خاطر ځینې ګاسترو انټسټینل تشوشات په کسانو کې پیدا کېدای سي کوم چې د اریترومایسین څخه استفاده کوي، چې دا عموما ځینې وخت دې ته مجبوره کېږي چې اریترومایسین په ځای باندې د هغه بل الټرنیټیو څخه استفاده وکړو. همدارنګه بل سایډ افیکټ چې دی هغه کولسټاټیک هیپاټایټس دی. دوی کولی چې په ځینې کسان کې کولسټاټیک هیپاټایټس منځته راوړي چې دا عموما هایپرسنسیټیویټي له کبله دا منځته راځي. اریترومایسین دا سایټوکروم پی 450 انزایم سیستم ډیپریس کوي، نو ځکه که چیرې د اریترومایسین سره نورې دواګانې هم یو شخص اخلي نو اریترومایسین د هغه دواګانو هغه د تاثیر موده چې ده هغه وروږدوي. نو دغه سایډ افیکټ هم باید متوجه اوسو کله چې موږ د اریترومایسین څخه استفاده کوو. نو ډیره مننه چې ویډیو م در پای پورې وکتل. که چیرې غواړئ چې نورې طبي ویډیوګانې هم وګورئ نو زموږ پښتو میډیسن یوټیوب چینل ته سره سبسکرایب کړئ. همدارنګه کوئ چې زموږ ویډیوګانې د پښتو میډیسن فیسبوک صفحې د لارې هم تعقیب کړئ، او که چیرې غواړئ زموږ ویډیوګانې ډاونلوډ کړئ نو پښتو میډیسن ټیلیګرام چینل د لارې تاسو کوئ چې زموږ ویډیوګانې ډاونلوډ کړئ. نو در بیا پرې تاسو ته ښه وخت غواړم.